الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعلى الثلاثة الذين خلقوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين ما كان لأهل المدينة ومن حوله وحوله من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم وعن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا تهون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلو نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون إلا هم يذكرون وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمن رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم مقصد سورة توبة بیان د هغه څلور فرقو ده چې د هغو تعلق د میدان د جهاد سره ده درې هغه ګمراه فرقې دي چې تر به جهاد کوله کیږي چې هغه مشرکان دي اهل کتاب دي او منافقان دي یو هغه ډله ده هغه جماعت ده چې به جهاد کوي چې مؤمنان دي سنگ چی صورت کے سلور دا سلور فرقو بیان ہو دنگر صورت پا سلور اسو کے تقسیم ہم دے اولی ساتی شاعتونا و فائقنا مشرکانو اقسام بیان شو سلور اصلا کی دریو معاہدینو محاربینو امستامینو و یو پاکی دو بیا معاہدین دو قسمو موقت کے نا موقت اور غیر موقت دل تمک رش موقت اور غیر موقت ٹول سلور شو گیا کہ اگر سر جہاد و جہاد بیان کا وہ بیا سے شبہات رات چیری خو مزدو نہ کہ دیکھو مال لگی فدین بانے ہو دیکھو جمعہ سر زیرا دیا ہو دیکھو آج جان و بان خرچے کہیں نہ کہ شبہات ادا کے جواب نہ موشو بیا آیت نمبر 29 اور 37 پر دو عیسہ وہاں پیک دال کتاب بیان ہو ادائی سر جہاد پینزو وجوہات بیان کروں کہ جہاد و سردک و چیز اللہ امن و باللہ پہ پا اللہ ایمان نشتے قیامت نہ مانی دین پورا نہ کئی وغیرہ وغیرہ پہ دین کی ززان نہ تقدیم و تاخیر کئی نو جنگ و ترو کئی تردی چی حتا یو تو جزد آن یا دیم و ہم سالون زان چی زلیل و خارش بیا دریم ڈالا دا آیت نمبر 38 تر آیت نمبر 90 پورا دا منافقان نو ای سر جہاد طریقہ دا چری گندون خلق کو تخکار کا درش پہ تفلیت ہے دا غی خکار کا چی خلق کیوں فی جانے نو کتری مسلمانی نو چی زان دا فلیتی لے رکی او کنا چری منافقی نو چی خلق کیوں فی جانے خلق تی بچ شی بیار آیت نمبر 91 نا تراخیر پورے سالور میں عیسیٰ والے سالور میں ڈالے بیان ہو تو مومنان ہو مومنان در قسم بیان ہو یو قسم معذورین شل گوڈو بیماران ہو یا مال و تنو چ اسے اگستے ہوئے سوردی اگستے ہوئے
توره هغه سره ځان له د هغه جدا وکم هغه معاف دي د هغه بالکل مجاهدین ورسا ده د هغې یو درجه کمه ده بس مخکې ترجو سورت نساء کې 95 نمبر آیت کې غالبا او دویم هغه چې مال وسخه نو لکه موسی شر رضی الله عنه دغه ملګري نو هم معاف دي نو یو معذورین هغه دوه قسمه ذکر کړو دویم قسم وو مجاهدین هغه آیت نمبر 100 کې ذکر شو چې د هغه هغه خلک چې هر وخت کره مؤمنان دي هر وخت جهاد ته تیار دي او درېمه ډله متکاسلین چې سست وو آیت نمبر 102 کې 106 کې دای بیان شو چې هغه دا دوه ډلې وي متکاسلو کې یو ابو لبابه رضی الله عنه هغه ملګرو چې هغه ځان ستنې سره تړلو چې زه به یا به مړ شي او نبی اسلام خلاص کړي نبی اسلام یې زما څه کار دی بهرحال بیا د هغه توبه الله قبول کړه نبی اسلام ته الله نه هغه لاړ خلاص یې کړ دویم هغه درې صحابه کرام کعب ابن مالک هلال ابن امیہ مراد ابن ربیعہ نو هغه به معتوب شو خبر و سر نبی اسلام بند کړی صحابه بند کړی 500 سره تو پور تقریبا د هغې بیان آیت نمبر 106 کې شوی دی او دې د لغون په هغې زیات وضاحت کړي او دا لقد تاب الله د لاندې دی ولقد تاب الله على الثلاثة الذين خلفوا داسې وایي ولقد تاب الله على الثلاثة الذين خلفوا حتى اذا ضاقت عليهم الارض ما رحبت او په دې سره مهرباني کړې وه الله په دریو هغه کسانو چې رستو پاتې شو هغه کعب ابن مالک رضی الله عنه مرار بن ربیع رضی الله عنه هلال بن امیہ رضی الله عنه حتی اذا ضاقت علم الارض حتی کچ تنگ شو په دې باندې ځمکه بمر ما مصدر یعنی بروح بها سره د پراختیا د هغې نه ځمکه پراخ او په دې باندې تنگ شوه وضاقت علم انفسهم اتم چې په دې باندې خپل ځانونه وایي چې مړه شو مړه وې نه خبه وې وظنوا دې ګمان کو چې الله ملجا من الله الا الیه چې نشته دا د فلاح د الله نه بې د الله نه الا الیه مګر الله څخه دی چې الله را مهربانو کې په خلاطېدی نه شو ثم تاب الله علیهم بیا مهربانو کړه الله په دې باندې توبه ولا قبول کړه لیتوبو دا چې دې لپاره مهربانو کړي توبه وباسي توبه خو ایستې وه لیتوب مانا چې کلک شي یعنی چې بیا د پاره داسې ونه کړي لیتوبو دې لپاره چې بیا را وګرځي سستای نه آئنده د پاره چې بیا داسې نه کوي ان الله هو تواب رحیم کعب ابن مالک رضی اللہ عنہ نا چا تا پوت کو چې پتا دې زندګۍ کې سخت ورځې کې راغلې وي هغه ته وی چې ما بعد سخت ورځې هغه چې ما تر نبی صلی الله علیه وسلم بایکاټ کړو یو د ډیر پریشان او ما ته دوه غمونو یو دا چې خدای مکه کړه نبی صلی الله علیه وسلم وفات شو زه خو بس منافقت کې پات شوم زما څه پای بیا نه کیږي وایي خو نه راځي بنده زه منافق پات شوم دا غم ور اثر مر نبی صاحب مر کو اکه مړ شوم نو زه منافق مړ شوم تو به می قبول نه یما تر دا ډیر غم ډیر پریشان وم یو دل بازار دا یما تر اچا خبر نه کول نورو نه خدې دا ته حالو خام اچا هم نه دا تنظیم خام دا تنظیم سیټینګ ولا کو د نبی ته بدی نشو او سیټینګ ول کو چې بیا او غلطی مو قصدن نه وکړي غلطی قصدن نه کړی خصوصی تی شو دغه سزا وا نو چې دغه شي یو یو د موږ استاد چې تر دته و تا استاد چې دغه تا استاد روته ته ما شاګر مخ کړي تا و ته روته ته لږ ما مخ کړي نو هغه نه غلطی وشي نو نور باندې سختی راغلم چې ټیک شي دی تو بو چې انده بیا راځي کینا څوک بداتی چې یو باغ وکړ دغه اونې کله بیوی شروع کیندې او هغه کټکې چې کومه لکان درسونه کوي خو زموږ د میوو ډکې دي هغې خو مخې ته فایده رته نو هغه چېرته غلطي وکړي ناپوهي وه لکان یې واړي نو موږ لږه سختي وکړي د دې دپاره چې دی ټیک شي نو بعد ملګري وي کمه کړي نو هغه هغه خراب کړي حالانکه یې له فکار دا ده ګوره دغه صحابه سره خپلو
ورونو خبره بس کړی زمونږ ملګری دغه نال تک کدون چې کما کړل مور وا خل علم د سن کما کړل نو خوین وو هغه وړي ورلی علامه د سن کما کړل نو ملګری وو هغه وړي ورلی دغه دې زبردست مقرر دې نه سن کما کړل نو ځخه بس هغه هغه تباہ کړ غر کې کړ اوس یې واز نه ناسته کنه خالق دې ډیر زیات خالق دې خو بیا کوب دې نو زم بیا کوب نه مور وو دا لا بیا کوب دورلی علم دې بیا کوب دا علم چا جوړ کړ تعالی خو دلته جوړ شوی دی کنه نو بهر حالت چې موږ ته په تا ته هم پته دی مور چې دې څنګه دی موږ ته هم پته ده د استاد نوم نشي پټېده د مور نوم نشي پټېده بچی خام هغه هم د چا اولاد وو میندې پلار ټول ورته بایکاټ کړو خو هغوی نبی اسلام منلی وو ملګرو موږ نه یو منلي نو دې وجې نه غلطي وشي زیاتی وشي ملګری خراب شي موږ ته پکې څه نشته موږ خپل کار کوو چلیږي مشر الحمدلله نو دې وایي چې ما تر دا هغه مو چې خدای که زه مړ شوم زه خو منافق بربا او که نبی اسلام خدای موږ دنیا لاړم زه بیا منافق پات شم وی دې ودل بازار ته راوتې ما چاره تر خبر نه کولې یې بازار ته راغلو یو لک یو کس ګرد یو نه تپوس کوي چې کعب به چرته بل نه یوته موږ ته پته نشته چې ورته دغه کور د خو موږ ته پته نشته بازار کې ګرځي حتی که چې مال مخې له راغې نو ما ته وایي چې رویه تپوس کوم کعب به چرته ما چې کعب خو ځې ما ښه وی چې ځان تپوس کوم نو مانه ماله جواب نه راکوي نو ستا باره کې ما چې څه وایم وی زه دغه رالیږلی ما جب الله عسانی د عسان بادشاه جب الله کنه اگر لیکل مال خطرہ کرستا پنم بان بادشاہ تکر دیر مشہور سڑے ہو کعب بن مالک رضی اللہ عنہ وی ما چی خطو کا تو خط کدا لیکلو چی دا خبر شے ما چی تا تر خپل مشر خپل ملگور بائی کارٹ کرے دا خوڑی ظلمی تا تر کرے او تا خدا سڑے نوی تا خوڑی تکڑا سڑے او تا خلی مشہور تا پا ملکونو کی مشہور ہے نو تا تر دیاتے کرے او طالبی قدری کرتا سو کا چې ما ته نیغ راشه د به تعلته کې وزارتونه درکړم او ډېر لوی پروټوکول به وکړم دی وایي زما د سترګو اوښکې لاړې ما چې وه کعبه ته دوره بغیر ده شو د کافرانو ته انته پیدا شو دا ایمان وښه ته دوره بغیر دا کړنګ په یو موږ له خو ډېر لوی عزت وکړه امریکا نه ما ته ته راشه ما چې دوره بغیر ده شوې چې ته تان د کافرانو ته هم پیدا شو خط خو مې ټوټې ټوټې کړو چې زه مړه او ډیر خپه شوم کور ته راغلم عین آباد بیا دغه راله معافي راله نبی صاحب مجنبی کو چې څنګه وې یو صحابي د حضرت الحه غالبان یا بل دی په منډه راغلی دی په کوټه ناست وو یغه لر چې غو چې مبارک شه مبارک ما چې چل دی وې چې راغې وی هم باندې چې مبارک شه توبه دې قبول شوه وی خیر چې رال نبی صاحب ډیر خوشاله وي مخ نه ته پړک پړک خطه د خوشاله نه ای دې ځان تر جوړ کړم کینو بلغم ځاتره نبی صاحب خوشاله چې دې جدا کړو هغه د مور پلان زیات مهربان په خپل ملګرو باندې خدا او چې دا د تربیته چې دا نه وکړې نو بیا اوس بالا بالکل برابر بالکل برابر بالکل لوګو نه چې مشر سختی وکي دا غي فائدې وي والا ثلاثه الذين مهربانی اکڑا اللہ پا پادری وا کسان بانے خلفو جو رسو پادشو خلفو رسو پادشو یادا مانا چی رسو کڑیشو تو بھی قبلول تا لکل مرجاون علی امر اللہ کی منگ دا مانا کروا رسو کڑیشو تو بھی قبلول تا دا مانا کی دشی حتی اذا دعاقت علم الارض خطا تو نیوی دا کی کوئی ندود با مانی انمو کوئی دا خطا چونکہ علمانی ته تاسو سره په غوږ ستاسو آیډیا د پاره باندې کوم معنی کوم یاد لري تاسو اسانه چې سور اسان ویل شي دور ولا خی دا که تاسو ما شومان نه پوهیږئ ته تاسو علم را برتیر کوي په څه پیږي ته یقین و ما شومان ته درس هم نشم کولای زه هم دې ته وسو اما یو ریتر ما شومان ته ما شومان په لهجه کې درس کوي اسان زه و توحید باندې خپو یا کوي پرد د شرف دی پویا کوي انور پکې ایت استاد ایمه کوئی پدا کی کہ کہ دخول لی پدا دو معنی با دغه معنی ٹھیک لږ کما آسان چرستو کړ شو چرستو پاد شو
حتیٰ دعاقت علم ارض و حتیٰ کی کل تنگ شپدی بانز مکہ سردر پر اختیانہ وداقت علم علم انفتوم آتنگ شپدی بانز پلداؤنا وزنو اگمان کو دیچ اللہ جامل اللہ چیشتے دائر فنا دا اللہ نا اللہ علیہ مگر اللہ سخا بیا میرا بانو را اللہ پریوان لیا توبو دے فارچے کلک شی آئندہ دا پارا یا دے فارچے راو گردی توبہ مانا کلکے دل یا دے فارچے راو گردی دا سوستا ہے نا آئندہ چے بیا دا سوستے ہونے کی ان اللہ و توب الرحیم بیشک اللہ آگر توبہ قبلوں کے میرا بانو یا ایو الذین آمنوا ابیا ترغیب الجہاد چ گورت پا اللہ خرچ ہوئے ان اللہ اشترا من المؤمنین انفسهم آیت نمبر 111 والا تو پا اللہ خرچ ہوئے وہ تو پا دروجون سر نکی نہیں چلو کہ درو کسی میں سے کہیں تو داغی لائق یہ نا تو پا رختینو سر رکھے نہیں رختین چی جہاد کہیں توحید دا توحید خلاف دا توحید بیان کہیں رد شرک دیت رکھے نا یایو الذین آمنوا واکتان تردم المثل الجہاد اتقوا اللہ نورگ جہاد کئی اور شہی سرد رختنہ درو جن سرم کے نہیں یہ درو کسی میں سے کئی ما کان لہل مدینہ تے تحزیز فی القتال بیا چستا پیغمبر جہاد کرے دے وینے تو اکڑے دا دا کپار وینے تو اکڑن تو بنو تو یہ کتو ایز بدا شان جنت تا دمان ما کان لہل مدینہ تے ندی جہد فرد مدینی والا ادا چاچ چار چا پیرا دی مدین ددائی ندی دبانڈ چان این تخلفو ان رسول اللہ چی رست پاس چیز پیغمبر اسلام لا اندی جہد دیلا چی یرغبو چی مینو کی دخبر زان سر دا نفس دا پیغمبر نا ستا زان تا تا پیغمبر نفس نا خوخ خونه کتا مومن نو اد نبیو اولا بالمؤمن من انفسهم پیغمبر بتا تھا تو زان نہ خوگی تھا اولاد نہ بتا خوگی تو پلار امور نہ بخوا خوگی تو جہاد نہ کہ مولوی سے بجر مولا سے بس جہاد نہ کہی ادا کا علم ختمی گی زان پیغمبر بان علم کچر علم ختم دے تو پیغمبر بان بس جہاد نہ کرے پیغمبر ویش جادو پخپل کر دی او بکر صدیق بلا جادو کرا اب اغبا نو کرے عمر فاروق دین خپائی روانے دا وائی جہادو نہ کرے والا رغبو انی جا چمینو کی دک پل دان سورا دن سارا دن نفس پلنا او دی وجہ بیانی چی اولی بغمینا کے دکا دال کے بیان نام دا پدیو جوان چی دی چی دی دا جہاد چی کئی لائے اسی بوم زمان نرسی گری تتن دا ولا نصبون او نسترے والے ولا مخمسون او نلوگا فی سبیل پلار دا اللہ کے ولا تعونا موت انا پای مال کئی دی یو زائر پای مال کولی ان قدم نگری دئی پہ اوزاد قدم دکی خدا مانا شو ہو چونکہ پیمال کول مانا کرے شی ہو نمگم کو لا تو اونا نہ پیمال کئی دئی موتن یوزاد پیمال پیمال کول پیمال چی خپی پی کی دی کنا ولا یغید الکفار چی غزا کئی کافران لرا ولا نالو من ادو نیلا انا اتلید دشمن نہ سمراد انس غنیمت الا کتب لهم بیعمل صالح مگر ان کا رشید دیدہ پدی بھی کہ ضمیر جار مجرور اوڑ دے مفرد کہ فردن فردن دی یو یولا راجیشی مگر مقرر رشید دیدہ پارا پدی یو یو باندے پدی یو یو باند کو گے کی گی کت گے کی گی پدی ثواب دے کڑے کی گی پدی ثواب دے قدم دی ثواب دے قدم دی ثواب دے پوش پدی کے ثواب نہ دی فضیل ابن عیاض رضی اللہ رحمۃ اللہ علیہ دے امام ابو نفر رحمۃ اللہ علیہ شاگرد ہیں دا ڈیر لوی صوفی ڈیر لوی عالم ڈیر لوی محدث تھے فقیر دے صوفی دے یوبل دا امام ابو نفر شاگرد ہیں عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ دغم فقیر دے صوفی دے مجاہد دے محدث دے امام ال محدثین دے نو اگر خپل عمر دری سے کرو سلور میں اشب جہاد کو سلور میں اشب تجارت کو سلور میں اشب تا
طالبان ته احادیث او قران بیانو قران او حدیث او چې جهاد وکړه کو نو په لومبي سب کې وځنګي ده د غنیمت وخت کې بیا وروستو غنیمت نه غوسه یادل دغه په وتیا شي د مې عمل غرو په دې نو مړي نه څړو چې اوته چې هغه هم په حرمین شریفین کې هلته کې حدیث پڑھاوي هلته عبادت کوي خان دغه او شاګرد ته عمری لته حج لته ناغله یو خط ورک په خط کې هغه ته لیکل یا عبد الحرمین لا ابصرتنا لعلمت انك في العباد تلعب من كان يخدو بجهده بدموعه فنخورنا بدمائنا تتحذب او كان يدقب خيله في باطل فهولنا يوم السبيحة تطعب داسي شرنا تلكلو اي هرمين شرفين كي عبادت كون كيا كاش تامك ميدان الجهاد كي لدلو انتا تفتا لگلو چې ته په عبادت کې لوبي کوي وا بیت الله کې عمرې کوي طوافونه کوي یو موس په یو فصل باندې دی یو په زر باندې دی بعد کې یو په یو لاک باندې یو موس اته ته لوبي کوي انده میدان جهاد دا غدای تقابل وته کوي چې ته ټینګ دغه عبادت دی خو د میدان جهاد په مخ کې دا لوبي دی یو وایته هغه سره چې هغه خپل هلته جاړي الله ته جاړي سترګو نه اوښي بهېږي اننګي ټول په اوښکو باندې کړي دي او یو هغه سړی چې د هغه زمونږ چې وو زمونږ ګریوانونه زمونږ په وینو باندې سره دي او یو هغه سړی چې خپل اسونه په باطل کې اوسغل دغه ته باطل وایي دغه دې کار ته جهاد مقابل کې باطل دی پوه شې او زمونږ اسونه په جګړو کې په منډو تړو دي ارے ہول عبیر لکم ونحن عبیرنا د مشک انبر بوینه تعالی مبارک شه زمونږه مشک انبر ته رهجو سنابق وال غبار اتیبو زمون د اتون د خپو د خناخ عادت پرکار اداینه چې غبار راو دي ولقد اتانا من مقال نبینا امون ته نبی اسلام د اقوال یو قول راغله چې لیسه شهید بمیتن لا یکذبو لا يستوي غبارا خيل الله فيه ان تمر انه وغبار ودخان نار تلهبه ومن النبي صلى الله عليه وسلم حديث لدله وردله ده كما كما بيوزتا ده اسونو ده جهاد ده اسونو ميدان اغا خورا لارا اكتو ده جهنم لغين وردي ده وطب لكل فورا اغا مانو پورا خویر ده خیر اومی پورا میوی تقریبا جمله دیمه که پاتشی نو اگه خطی ورک والی اوڑا اچرا خطی والی ورک فوزل بن عیاد رضی اللہ رحمت اللہ علیه پا جڑا شو و تو ایتا ابو عبد الرحمن را لگلی که نا ویاو ایتا اگه سزا که ویدی جهاد کم ویاو حدیث تا جهاد بارکو هم خواه فوزل رضی اللہ رحمت اللہ علیه اوتایی یو حدیث ته وایم وی نبی اسلام نه چاته بوځو کو چې حضرت دا ته عمل را توخه چې زما درجه د مجاهد په شان شي وی نبی اسلام ته وایي چې ته دا څه کول شي ټول ورو روزي نسی امس کې وړ دغه نه کې وی نه وی دا ته کول شي شپه ورځ مزونه کې بس کار ورونه کې پکې وی نه وی کته دا څه وکي کنه د مجاهد درجه ته شرسته کدا وکم ته ایتا ته پته نه چې د مجاهد په یو په خوب دغه ثواب دی ویخه دغه ثواب دی دغه لوګه ثواب دی دغه تند ثواب دی کو بس کی ثواب دی کو ډوړې خو ثواب دی کی پیسې لګي ثواب دی حتی ودا لافریدا د مجاهد اس چې هغه تړلې وی اتر کې پوری ګرځي ای دا یو قدم باندې نه کای ملاوی دا اس باندې په قدمونو باندې او بل دا چې هغه خشنو کی خشنو پیژنې علی چې کوي دې اسونو هغه په پتله کې تل کېږي د مجاهد هغه ته تدنش راځي وی لکه نبی صلی الله علیه وسلم نو دا دی آیات ته وګورئ تاسو ذالک بیانم دا په دې باندې چې دی چې دی دا مجاهد لا یصيبهم زمانه نرسی دی تا تندہ میدان جہاد کے ولا نہ سبن ستڑے والے ولا محمد ان لوگ پلار دا اللہ کے میدان جہاد کے
ولا تؤن موتا نفعمل فعمل کوي یو ظاهر فعمل کولو چې غوسه کیږي کافران چې غوسه کوي کافران لره غوسه کیږي مانند چې غوسه کوي کافران لره د کافر غوسه کیږي چې مجاهدین بر بوزي ټول خپه ده اوس هندستان سور غوسه ده خپه ده افغانستان په فتح باندې ولا نالو من ادوین نهات لیدی د دشمن نه څه مراد لکه راکم افغانستان ته چې کوم غنیمتونه پاتې شو الا کتب لهم به مگر مقرر شوی د دوی پر په دې یو په دې یو ټوپک په دې یو خنجر په دې یو تماچا په دې یو شی باندې عمل صالح ستا به سا ملی موس وایي 49 کروڑ ثواب دی پکې 49 کروڑ نه دی دې کې ډېر زیات ثواب دی هغې کله خو تا ځان نه ووي ادا د قرآن دوی دپاره ویلي دي په دې یو یو باندې ان الله لا ذو اجر المحسنین بیشک الله نه ضایع کوي اجر نه د نیکانو نیکان چاته وي احسان کوونکي چې جهاد کوي ولا ينفقون نفقتنا نخر کوي دا مجاهدین څه خرچا لګایا او نه ډیره او نه کټ نه کټ کوي دی یو کندې لره نہ اوڑی دئی پہ یو کاندا بانے الا کتب لهم مگر قرشو دل پاغ پدی بانے انے کامل لیجزم اللہ دا بیان کر اللہ لیجزم اللہ دے فار چی بدلور کی دیتا اللہ خیستہ داغا چی دے او دے کون دی دے کون کی او بیا ترغیب جہاد تور کئی او تا تسلی ور کئی معذورین تا چی خیر کا معذور تا تو کل چې امیر اډ روکی چې ټول ځي نو ټول به ځي کنه نو خیر ده که معذوره خلک یې ړوند وي شل وي ګوړ وي بیماری نو هاتې نه وځي ما کان المؤمنون نه دي جایز ده پار د ایمان والاو دین فرو کافا چوز ټول جهاد لا یعنی خدای دې نه وځي معذوره خلک دې نه وځي فلولا نفر من کل فرقه منهم ولی نو دی دہر یو ڈالنا منو دی مومنان توائفتون یو ڈالا دہر یو قوم نا من قول پر دہر یو قوم نا دی مومنان توائفتون یو ڈالا لیتا فقہ فی الدین دی فار چی پویا سے لکی پا دین کے ولی انذرو قوم آیا فار چی ویرہی دی کپر قوم کلچ واپس ریشی دی قوم تا خام خاش تی ویرہی دا اللہ نا شیخ بھائی واہ مولوی صاحب کمال دو کا ٹول صورت پہ نہیں چلے دو چی جہاد ہو کے چی چاندکڑ اغت از واجر ذکر شو تخویفات ور کر شو حاصل دار ہوا تے دا چی ملاتے بھائی دا دینا مرا بھائی ٹول دنو دی نو مطلب ملاتے بنو دی طالب بنو دی ولی چی پہ دے بانے خطرہ دا کری مڑی شو دین با تباشی کہ دین پا اشخاص نہ تباہ کی خط آزان تھا نوٹ کری که دین پا اشخاص تباہ کی دین چی نبی اسلام وفات شوئے دن پکار چی دین تباہ شو دین نہ تباہ کی دین دا اللہ دے دا دین افادت اللہ پخپل انہا نحن نزلنا ذکر انہا لولا حافظون دا دین افادت اللہ پخپل کی نبی اسلام بوتا اند آغا مشن نورتا والا کو صحابہ بوتا دا آغا مشن تابعین تا والا کو تابعین لڑا تابع تابعین دا سر روانا منتر رسل خبران منگ نہ بعد نور بھائی یو تھڑے دانا جی کہ مڑ شو من بعد دین بتباشی اس نے کی پیش دین با پاشخاص نہ تباہ کی تب تباشے کم تھڑے جی جہاد نہ کہی کم تھڑے جی بیان نہ کہ اگر تباہ کی گی دین نہ تباہ کی گی کہ نہ کہ اللہ بل بل سو پیدا کی اللہ دین نہ تا دا مختار نہ پیغمبر دا مختار نہ ولی دا مختار ہے پیغمبر دا اللہ دین تا مختار ہے ولی دا اللہ دین تا صحابی دا اللہ دین تا مختار ہے ابھی تک درجے میں لو شم پر دکھا ملا شیری مولا تے بھائی کہ مولا جنگ لڑا مر شو نو دین با تباشی دین نہ تباہ کی گی بلکہ دے دے دین مانا نو ولی نو دی دا ہر یو قوم نا دے مونان یو ڈالا دا ہر یو قوم نا اسا کسان او دی جہاد دفارا دے تفقہ بی دین دے دفارا یہ مولیان با مدی علماء با مدی طالبان با مدی امیان با مدی نو التا با جہادم کئی پا پالتو ٹیم کئی دا اللہ دا کتاب دا پیغمبر سنتو بیانم کی گی تفقہ فی دین دا پارجے تفقہ فقہ حاصل کی پا دین کے میدان جہاد کی جہاد بم کئی فالتو ٹھیم کے با قرآن سنت بیانی نو طالبان بھئی
امیان بی ای با پیقه ماتی احکام ممزکی ولی اون درو قوم اندیر پاره چه او یر ایخ پل قوم کل چواپت رای چواپت را دین اقا امیان با معلمان شوی اقا طالبان با معلمان شوی کمال خود نگه مولاته مولاته بای عالم با نیدی امیان با جنگ کهی امی با میدان با جهت با اصول پیگی امی با جهت کهی دا خود امیان و حال لگه نه امیان جهت کهی دا امیان پس پیگی پا قرآن نفیگی نو نقصان سو که دا کافران چه من پینزه کتر امرو گوی زمان پینزه در امروی پاقی مقابله که الان که داسته نه پا جهت که زمان با دو کتر اندره مره دا کافران پا سون پا درگون مره دل دا قانونو نن زمان پا درگون مره شه دا اغی پینزه پشپک کتر مره شه اپا اغا پینزه شپک کتران دا اغی دوره بیا ظلمو که پورا پر کری بیا واری دکه طریقه دا جهت دا غنه مولا بای پکنه دی مولا با مخ که دی مولا اندل تنه دی و امیان لیگ جهت نه تا ترده مولا ولی چه مولا پکی شدید شد دا مولا دی پکی شدید شد پا افغانستان که طول امیان لیگلو مولا بدل تنه سو او امیان بای لیگل لوی لی فاتحه نمونه بیسا او دا تخه معلوم دی چا پا یو نم بانی جیش جوڑ کرو چا پا بل نم بانی جیش جوڑ کرو اچه مړه به کړم را به پلار ته ولیم مبارک شه زیاد شهید شه انور کا به ډولکی تورای وغه ګوله زیاد شهید شه او چرته موږ د دې سیاسیانو د جماعت اسلامي والا یا د مولا ته برور یا زیه یا رواره موږ نه لیدل چې مړ شوی دی په دې صبح کې کېدای شي په بعض صبحو کې مړه شوي خو دلته نه دي مړه شوي دلته ټول امیان مړه شوي دي په افغانستان کې کېدای شي علماو کې څوک مړه شوي نه مړه شوي بهي لیکن د دې ملک مولیان نه دي د دې ملک خلکو بس چاندی راوندګي د خلکو نه او جهاد په نوم باندې چاندی راوندګي مولیانو رومبه چې جهاد افغانستان کې شروع شو نو د دې ملک یو غټ مولا دی غټ مولا پی نه هغه تلو په سواد کې هغه اعلان نه کړو نو چې وایي چې ما نه سره زر کوڅو راغونډ شو د سواد خلک خو سم لیونی دي په جهاد نوم خو له خلک مشهور کړی چې اسوس دی الان که اسوس چرته دي د سواد خلک د بونیر خلک وای کم عقل دي کم عقل نه دي نران دي او د دیر خلک دا نران خلک دي هغه په چې نوم د جهاد اخلي وای ځان قربان معلوم قربانی نو صرف په سواد کې هغه وکاسته چې بیزیشت منه وکړه اتیش منه سر در راغون شو مولا صاحب ته او په کرون روپیو ته راجمع شوی چې په افغانستان وي همله افغانستان کې به جهاد کوم واشه نو دی خو به دی خو پکې خپلې پې فائدې حاصلې کړې مولیانو جهاد دی هم نه تللی تا تر د مولا نه دي چې شهید شوی دی د مولیانو د عوامو د هم به لېږل افغانستان د مولیانو د هم په امریکا کې په ده کې سکول نه ویله په یورپ کې دا دی کار دی پیغمبر علیه السلام په خپله باندې ویش جهادونه کړي دي په خپله پکې شامل و وما كان بدي اتخو غريخه تفقوا في الدين وي فقه ناروا فقه القران ثابتا فقه احاديث ثابتا نبي الله وي ما يريد الله وي خيرا يفقه في الدين نبي الله وي فقيه واحد اشد على الشيطان من الف عابد تما توخي حديث عليكم بسنتي وبحديثي نوي تا دا اهل حدیث نوم نشته باقی که علما و لیکلي اهل حدیث نو دینه مراد محدثین دي او محدثین چو دا په هر یو جماعت کې وو په حنفیانو محدثین وو په شافعیانو کې محدثین وو حنبلیانو کې محدثین وو دارو مالکو کې محدثین وو اهل حدیث نوم چې کوم دی دا په 1872 یا دغه زمانه کې دا دایته الهاد شوی دی محمد حسین بٹالوی زه خپکی گنم زکه دا خلک چه ما تر مینا کوي دا علی دی سری ټول خدا په بنیتا نه ما ته صرف هغه د پویول د پاره ما ته دا کای زما درتونه وری خلک دی عقیده سره ټیک دی خو بد نه پوی دی نو دا نوم د علی دی تو دا دلته نه ملاو شه دا کدا هغه ورو کې دی ته به وابیان ویلی او ابیان چې کوم د انګریزان په نظر کې ډیر خراب وو تکو ابیان هغه خلک او ابیان به تر ګلته کې ویل کېدل د شاه اسماعیل شریف رحمت الله علیه دلته الان کې وابینو او هنفی عالمو
او سید احمد شهید مهنفی عالم او بیان به ته پدید باروی چې دای او دغه میشن دی او د سعودیا کې چې محمد عبد الله صاحب نو دلته کې چون کتاب بدنام کړو د خلکو وابي نو د انګریزان درخواست ورکړ د خپل کتاب دی وې د زمان کتاب دی نزول الابرار نو په هغه کې لیکلي هغه خاتم شته د هغه چې انګریز ته لیکلو چې موږ تاسو ته ډېر نیکي کړی ستاسو میما موږ بچ کړو ستاسو میما چې کوم داسې ګیره وه مسلمان موږ بچ کړو نو لهذا تاسو موږ سره احسان وکړئ موږ له نوم بدل کړئ موږ له نوم علي حدیث کړئ علي حدیث مخکې چېرته نوم نو علي حدیث یو صفتي نوم و دا د جماعت نوم نو دا څلور فقه چلیدي حنفی احناب موالک شوافع او حنابلہ دا پینزم بکے نو پا سعودیا کے سلور مسلے بھائی پا بیت اللہ کے بیاج دیگر را دا اسنی بادشاہ نو دے اگر نوری لرکڑے ہوں یاوی پری خود حنابلہ وغی اگر ہم بلیان دی گورے مدینی والا محمد عبدالرحب سے باغم حنابی ہوں دا اگر ہم بلی ہوں دی الته وی مونږه هم بلیان یو او دلته وی مونږه علی حدیث یو واشه او وی فقہ آداب باندې لیکلو د فقہ په کاغذ باندې امتیاز وی جایز دي چوکې الله وی د تفقه فی دین امر دل وی خیر فقه فی دین فقیه واحد اشهد علی شیطان من الف عابد خو چې کله د جهالت انتها راشي کنه جوړو ما کنه ورکو د جہالت انتہا د فقہ دی مخه په ګلګا او ما کان مومنون نی جید فرد ایمان والو لین فرو کاپا چود ټول د فرد جا ټول دی نو دی څو بنو دی خدی دی نو دی لکه دی معذور ته شو برابر سیرا جیات خو پر چې امیر حکم وکي من گناہگار نہیں اللہ نے تھا تو گناہگار نہیں خیر معذور نو دی مکہ تیر شو ادنا وے کان میں کہ اور بیا خیر لگا لے تعالی ضعفا ولا علم مرض مرضا ولا الذين لا يجدون في قن خرج اذا ندخل الله ورسول ما لم يث من سبيل فدی گناہ نشتے اور ان تم کہ معذور نو دی فدی گناہ نشتے ٹول کے مطلب دا ٹول دی دی معذور نو دی پلوانا فرمین کل دا ترغیب ورکی چی جیار لا خام خواب پا هر یو قوم که دی سا کسانو دی پختانو که یا پختانو که چی کم دی آگه که چی کم جدا جدا قومون دی غین دو دی ذکر دا خپل قوم والا خبر خلق خمانی زمان ملک مصیبت دار مولا دا سواتی و پی خور که عمل دا بیان کئی دا اقبل دا سه حیثیتی د چتران راغله دغه سیاست کور نشته خپل د بل پر حکومت بل ډوډۍ دغه وسخ دا چې دی پی خور اربابان و هغه علم علم حاصل کړی دی پی خور پښتانه و په دې کې کوم پی خور چې کوم د خاریان دي کوم تکړه خلکو چې قرآن ذکر د ارتپاغي وردای بروب او خلک بردا کو په سوابه کې بل سواد د مولا سره حیثیت په سوابه کې بل پنجاب د مولا سره حیثیت په کراچۍ کې د پی خور د مولا سره حیثیت کمزور بھی در کمزور خلق مسئلہ نا دے چار سدی او مولا ہو نیشنلی ہوا تکراری مولا کس دا شانس دا شفی خان دا غنو ماخلی دا تو ببر سر بے برنگر بے وائی وائی مولا پس بے موزنگ بے مکو تایی چی ویشتا و سواب ویسا دائی کنا یہ پخپل ہے موز کو دا, دا یو سواب گٹم دا ویشتا تو گٹھائی وی خیر دی وی یو دل وی یو خان و مردان اگو تایی چی مولیی سر دوما دوی تا با قرآن نخی ول نخیم دوما خدا شوک دی چو خیم وی خیر وی دی چی لارا وی اگر پل تیم لند اگر زیر دو دا جنگی او چول دی او لرگو تا پرادی اگر پتا بربانی ما تایی ما دی وی چی ما دی دا سکی وی دو ورزش کو ما چی خان کوا خدا ورزش خوش شده ترخاوی مولا ترخا بدل تایی پسو چار خدا که کلنو دا ترخی هم وی ډیر زیات زورور سړی و نو وی خیر وی د هغه خان راغ نه دته وایي چې وی دی ورته وایي چې خانه دا قرآن په چا نازل شو وی په نبی ځامدې چې نه دا په تا نازل شو
இப்போமா அவள் கொத்தா இதாக சொல்லி விரக்தியாக தான் வேதான வீர சாமிச்சும் தா இப்போ அரபுக்கு இதாக டூல் உச்சத் தா ஹானானும் தகதாய் தா தலசிடி கிதாப்னே தலகத்தா தலகான் மக்கி கிழி மூலியான் கிழி ஐ பத்தாஸ்தா மக்கி خبر கோலி தா பத்தா ஹாசிலே தோ குரான் தக்காஸ்தா அஜீஸ் தக்கின் தீர் டாண்டி புதூர் ஃபால் குதோ வேலிஷி அவஸ்தா خبر ஓ خلق மனியுமா چو تا دے او بل نہ نہ او گت گراو سی دے پر چڑ گواڑی اب چا تس مسر اوکڑی سی او کو یری جو می نوئی روڑائی برا نے کی او ب می شڑی امامتی ب خراب سی دا دین دا اگا چارے دا مقامی خر کو دے چ کلک خالی کی علاقی مضبوط خر کی خانان نوابانی ملکان دے دی کار دے دین تبا پدیش ملکانان او خانان چ خپل بچی انگلینڈ تلی گی انگریزی پیز دا کئی نو دا ہریاں نکڑ والا دل تا چکم فریقی دو آقا دا غی پلاران بے آگلی چی لمان دا کل پوجرو کے دای سپلائی بے سپالش کولے دای بچی را آگلی علیمان شوی دی نو آقا خانان تا خبر رکھو علی شی 1950 زیر تلم حج دا نو آقا دا کی او عالم پوردو کے بیان کو خودو خوارو دا 20 کم نو ما نو دو تا لگو در کاری دا تو کار دیر گڑا ہوا تھا خارانے شو واقعی چی ایک خالکا پاکستانیانو ہندوستانیانو تاسو یو خبر کوم تاسو چې کوم چت خلی خانان دی چودران دی ملکانان دی نو هغه له فکار دی چې خپل بچی دی قران تر واسي دین تر واسي دا کدای خبره کې به سر یې څوک به مخه شرمیږي دین ته باشه دین وی تاسو د هغه چا بچو ته پرې خو دا چې هغه ست د خانانو د نوابانو او چودران او ملکانان دای پوجرو کې به جاروګان والي نو ای خان د هغه د کور بل ډوډۍ راځه او ثمل راځي نو ای خان ته خبر کول شي یہ خبر نشی کولے دا 1950 دلہ قرآن تا نو ناسا دا چینا بعد رالم بیا پنج پیر کینا سم قرآن تا تراغی زفا اس کم نم نو ما دا خبر آرے دلوان نو دیدہ ام اللہ وی دی آیات تا فلاولا نفر من کل فرقتن نو ولی نو دی دا ہر یو قوم نا دا دی مومنان نا یو ڈالا یعنی خانان نا دی سا کسان رو دین دی حاصل کی کنا قرآن دی حاصل کی چو درانو کی دیم سر اپاسی کنا کم چی دا لولی قومون و چت و چت قومون دین خلق را پاسی کنا پختانو کی دی کبی پختانو کی خطک دی کبی اسب دی دی کبی افرید دی کچھ موچت قومون دی مال دا تقرہ خلق اید را پاسی کنا قرآن دیز دا کی دای پخلی کی باس ساری پوشک کسا پیغمبران اللہ پاک موچت قومون کرا لے گلو ولیش دا اغای اوسری پا معاشری والا بان فلوالان پر من کل فرقات من آمان ولی نو دی دا هر یو قوم نا من ہو دی مونا نا طائف دنیا و یو ڈالا دا فارد حتلو دا فارد جہاد لیا تفقہ فی دینا دی فارد چی پو حتلہ کی پا دین کے جہاد لولار جہاد بم کئی او امیر با عالمی انو اگر نا با فقہ ما حتلی قرآن سنت بانے مزام پا کئی ولی من درو قوم آو ادی فارد چی ویر اقبل قوم کلچو آپ پاس راشی دا جہاد نا دیتا خام خواہ دے ویری گی پوچھے کو تو دادا صورت حاصل ہو ایو اللہ دینا آمانو اس دا بے آنے بیا ترغیب لے جہاد تا او بل رنگ بانوئی وی جہاد چکے نا اول خپل جماعت پاک کا دا جماعت دے گندہ دے او تا گندہ خلق زان تربو دے نای وجہ سو گے بتا وسوسی بچے استعمال رو تا ایو اللہ دینا آمانو واکتان چاہتمان لے مطلعہ جات قاتل اللہ دینا او دا دعوت صورت ہم دا لکه دا آیت نمبر 73 غونه جهاد کوي دا کسان ته چې نږدې وي تاسو د کفارو نږدې څوک دي چې ستا جماعت کې کوم منافقان دي دوی تر جهاد او څنګه جهاد کوي وتره په جبا یو نبی یو جهاد کفارو منافقین او غلو علیهم دلته وی ولی جو فیکم غلظا هلته نبی اسلام ته وی چې وغلو علیهم دلته مونږ ته وی او خامخا او دیمو می پتاز که سختی سخت بیانو که بیان گندو نیخ کارکا چی اوزی جماعت نا گنده خلکا یا سمشی یا اوزی چی ملگریو پی جانی چیزان خود بچ کی کنا وعلمو پوشی بیشک اللہ سرد متقیان متقی چاہتا ہوئے چی سوخ پر جماعت پاک کئی او سا بیا حالات دا منافقانو وایدا ما اندر صورتوں او کل چراولی گلی شی او صورت د جہاد نو بعد د منافقانات وی چی وای
ایوکم ذاتو ها دیمانا کم یو دستازونا چی خکارا کاغلا دی صورت اثر دیمان تا تو ایچ پا جہاد کے دیمان سر خکارا کی نکم یو ایمان خکارا کر نفامل جواب فامل دینامانو نوار چاہ کتان دی چی ایمان روڑے پا جہاد بان فضاد ہوما نخکارا کی اغیلا اثر دیمان اغیلی بالکل او دیو خوشحالا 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 او ایزاون کلار نکو جہاد نو کرے او شکر چی منگ جہاد را گئے شکر چی جہاد پا مگرائی خوشحالا بھی اغیلا ایمان خکارا کی واما لذین فی قلوب ما مرضو ما اور چاہ کسان چی بڑھو کلے مرض دبوز دلائے مرض دنیا دا محبت مرض کفار و دوستائے نو فضا تم رشتانا نو خکارا کی اغیلا پلیتی دزڑا پلیتی علاج سے سرد پلیتی دڑو نو دائینا اڑا کچھ کم پلیتی اول راہ کارا کی زیاد مانا خکارا کول خان قرآن بانے زیادی کی نا اگن خکارا شبکے وما تو ام رشدی پدا سر دیوی کافران اس تا خوی منافق تا چی با ایمان آن منافقات پریا تا گورنا روزانا پا گن کختے سا مصیبتون تا تشتے والا رونا آنه گرده منافقان آنم دهی چی دیم یفت تنو فی کلی آمین پا گن که چول مبتلا کولی شیم پا هر یو کال که یو دل یا دو دل کل بیماره یو کل خوگی دل یو کل قد ساله یو کل سه کل سه تو ملای تو بونا بیام دهی تو بناو باز منافقات نا او ندهی پندخ دیده اللہ ده کتاب نا بل خبات ها ده منافقان و کل چراو لگلشی یو سورت ده جهاد نگوری اگوری بعد منافقان باب تھا پستر گستر کے پستر گیا بلتا بھائی حال راک میرا ہا دینا آیا بھی نہیں تھا تو یا وطن سکھ گوری نہ سو من طرف بیاو کشی گی یار استا جو رہتا خیال نہیں غلط انوشی تو کسی دا پہ دورہ کے اختر رہا تھی وہ خود ہی کشی دے زمانہ میں کم پر تختہ نہیں صبح تک کھا رہے ہیں اور دورہ کے بیدا مانا پناہ ناش دے غدا کی پناہ یا بلتا بھائی گور خنو ساجو سا وہ دخو گورم دا شانہ ایسا دا غمی نو بیا دا تی کوشکے چی پکا مبتختو سن بان سر پو کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوی یمین و شمالا حدیث کرا دی او چی نبی اسلام با موس خلاص کنو کلا بے کور تلار پا خی طرف کلا پا گس طرف دکا نبی اسلام د کورن دروازه چې د جمعه تر ته کولاوې دي ټول بیبیانو واړ واړ کورن د بیبیانو یو یو کوټه به ان نو د هغه دروازه به جمعه ته کولاوې دي نو نبی رسول الله چې موږ خلاص کړو نو کله به خیتر ته درو لاړو دی په چې کوم کور ته بلاړو کله به ګستر ته داشم نو مولا ته وای چې کړتا ته موږ کوي پر نو کله ګستر تر هغه کړه خیتر تر هغه کړه دا څه مطلب سو مان سره په بیا راو کر دیتا ہے نہ بیا اکشی گی وہ انصراف مانا تلل دی خام سو صرف اللہ قلوب ما نوارو لڑو دی اللہ دی کتاب نا دی جہاد نا بیا نام قوم اللہ افقہو نا وہ دیو دیو دیتا ہے قوم دی چنے پی گی اس ترغیب اور کئی اتباع سنت ہوتا چې په دې اتباه کې د خیر د مسلمانه دې کې د راحت دی دې کې اسانتیا ده او که په دې سنتو نه واوړې د په غم کې خادای کې معاملاتو کې عباداتو کې ستړی به شي پوره به نه کړی شي نن خلک تنگ دي یو رواجونه دي یو رواجونه خو تا ځان ته زیات کړي مه کو رواج که نه کلک شو نه کوم رواج اوسه ارته به ټیک ټاک شي نو ترغیب ورکړی اتباع د نبی علیه السلام ته دې ته راوګړه چې مصیبتونه ختم شي آسان شي الدین یسر لقد جاءکم رسول فدک راغلی تا ته پیغمبر علیه السلام من انفسکم ستاسو د نفسونه دی ستا د جنس نه دی څوک چې نبی علیه السلام نور دی نو دې څه معنا ده عزیز والے معنیتم ګران لګي پر پیغمبر علیه السلام باندې هغه چې تاسو پرې تنګیږئ هغه کار نه کوي چې ته پرې تنګیږئ حریصنو علیکم دیر ایرسناک دے ستاس پر پائدو باندے بالمور و فرحیم پو منان با محروبان دے دیر محروبان لگ صورت حجرات ہو گرے تاسو
دا کسه مضمون د هډیر باندې دار نه چې بي سوم پاره آت نمبر 7 والم ان فيكم رسول الله پوشي یقینا پتا کې پیغمبر اسلام دې رسول الله وي فيكم محمد نو وي ها چې دا محمد اسلام دې کوم محمد ذات ته رسول صفات ته نو ذات نبی اسلام همیشه نه دی خو ذکر نه رسالت نبی اسلام همیشه دې ذکر رسول وي پوشي بیشک پتا کې پیغمبر اسلام دې اب اوس سنت پیغمبر دې لو اتوکم فی کثر من الامر کچرو من دا پیغمبر تام پڑی رکے دا کارون استا سنا چتا تو کما دا سوراج کوئی کپدی نبی تام دا شنغمو کی لعانے تو نتا بتنگ شئی بیا بے کول نشئی ولیکن اللہ حبب لکم الایمان لیکن اللہ محبوب کرے تا سا ایمان اخیسا کرے دا ایمان ستا سا پسنو ستا سا بڑنو کے ابادی لگولی تا سا کار دا کپر او دا فیسک او د اسیان کفر نلکم فسوق د فسوق نلکم اسیان دی واسه کفر شرک فسوق بدعت اسیان رسومات د چا پړک ایمانی اته کفر بدلګي شرک بدلګي اته بدعت بدلګي بدعتي مته بدلګي او تر رواج بدلګي رواج مته بدلګي چی ایمان پکې او تاس په ایمان الټ وي چستا دیمان کا چرتا تو مشرک بد لگی کتا تو فاسق یعنی عبیدتی بد لگی اوتا تو رواجی بد لگی نو بے ایمان ٹھیک دے کنوا چل خیر ٹھول بو مینان دی اولائک هم الراشدون دا کتان دئی دی لار مندون کی دئی اصلاح شوی دا نو دارنگ ادھر تھا ہم لقد جاکم رسول یقین راغلے تھا تھا پیغمبر تھا من انفسکم د ځان د نفسونو ستاسونه د جن ستاسونه ګران لګي په د باندې هغه کارونه چې تا پرې تنګې گئی هغه کار نه کوي ډېر رسناک دی ستاسو په پایدو باندې په ایمان وال باندې مهربان دی ډېر مهربان کله چې د الله یو صفت مخلوق له ویل شي د هغه صرف الفاظو کې اشتراکي معنی جدا جدا وي پوه شئ دا معنا چې نبی اسلام له د الله صفات ویل شو لکه داسې دا اللہ صفات دے سمیون بصیر نہ منگم سمیون بصیر منگ تھم وہی اللہ فجا فجالنا سمیون بصیر نہ منگوں دا اللہ پشان عرص بھی نو ادا اللہ پشان عرص اور دارنگی نبی اسلام رعوف میرا باندے پخپل ملگر باندے بلکہ دا ہو دا عیسیٰ علیہ السلام دا ملگر دا صفات ذکر کرے لگ صورت حدیث ہوں رہتا سو آیت نمبر 27 ثم قفینا علی آثارهم بیا ورپسی کړه موږ په نقشو قدم د پیغمبرانو باندې مخکې چې کوم تیر شوي دي برسول الله نور پیغمبران وقفینا ورپسی کړه موږ عیسی علیه السلام د مریم واتینا الانجیل ورکړه موږ ته انجیل وجعلنا فی قلوب الذین او ګرځو موږ پړوندا کړه کې تبعو چې تابعداری کړو د عیسی علیه السلام یا تابعداری کړو د انجیل رأفتن نرمی او رحمت او مهربانی قرآن والا پڑھ کے ہوں میرا بہانی ہو نرمی پل مل گرو اللہ خان رو پر رحدہ مانا نا چاہیے پیغمبر اسلام نہ خدا جوڑ شو دے خدا خدا دے پیغمبر پیغمبر دے ددی وجہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ بھائی للہ حق لکن لغیره ولعبد حق ہما حقان لا تجعل حق حقا واحدا من غیر تبینی ولا فرقان دا لا خپل حقوق دی دا لار پیغمبر خپل حقوق دي دا له حقوق دي دا د لا تج او حقین حق ما ده دوړې شان نه کی ګوره وضاحت کوا او جدائی راولا تمیز کوا نو دا رنګي دا نه چې رو پر حضرت شي ته چې ګور په الله پیغمبر ته مل الله ده استغفر الله دا کفر ده اوس تسلی نبی اسلام لا چې تا فوټول خلق برابر را مولا تا پر نه خدا امیت تا پر نه خدا ټول دی برابر کړه نو لګا نرمی هوګه کنه د الله بندا jihad کین لګا نرمی هوګه چې خلک سره جمع شي نه الله وې نه مړه نرمی ونه کې بیان کاو نو فین تولاو پس کته روا ته ټول خلکو
ټول د نواړي نه چې څوک دې ملګری دي ماته موي تاته فقل حسبي الله وکافي دې مال الله زما ډو عزت دي ځي تاسو هم واما ځي مال څه ځي که ټول لاړ شي مال څه ها خپه به هم در پسې او که لاړ شي لاړ شي که مال به څه وشي مال الله کافي دی لا اله الا هو داسې دی نشته بل ربي دې الله نه الی توکل تو په دې الله ځان سپاره ما وہ رب العرش العظیم او دا اللہ مالک دا عرش لوئے نو مقصد دا صورتو بیان دا آغا صدورو ڈالو چی دی تعلق دا میدان جہاد سر دے چاگین یو مشرکانو یو دا آغین علی کتاب یو دا این منافقان یو دا این مومنان دا دری آغا دی جیسر بی جہاد کو لکی گی لکہ مشرکان علی کتاب منافقان دا دی جہاد طریقی مخ کے بیان چی پدریوی سوکے او یو هغه ډله چې جهاد کوي هغه آخري سکه آیت نمبر 91 نه وروسته د مؤمنانو بیان کې بیان شو او مؤمنان بیا درې قسمه بیان کړ یو معذورین یو مجاهدین او یو متکاثرین ٹھیک شو او موږ خلاص شو مړه ته اردو ما ته ته خبرې په دې اردو دور ستړې شم چې که لس ځله پښتو کې نور سوام کړم ته خو د اردو نه دی یو خود اردو کی مصیبت ده اردو اللہ زکای نا آتی وقت خرابول دی پیدای ما توی اردو یو ختم و کنم با کم ما تا تگرا نان دا سر با میکی خو ما تا بدا چا جوڑی گینا اردو اللہ نا سچال دینو بلا ما تا اردو اللہ کین اصلا لیکن منگ چا تا شر دا اردو اللہ اردو اللہ ری دا بلان گی دا که جنگو کن یا چا دا که ختم تا لیدل چر دا ما زنانو که بعد اشته زنانو که اشته اومه خواهم پختانی اکثرا این پختانی خودل تا که دقیقه شی اردوال شی گنی من گونه لی خاریانو که چرا در خاریانو یو پارتی دا غری را خدا اگلا تبلیغان دا غیل را خدا پیری موری دی دا غیل تا دی رسانا دا خود از قرآن دی خود جگر دی خود جگر دی تخت دی خوشه نما تا گرانا پدیم لگی چی دا منی ننو سو کرشته نه خپا نیشی گرم هغه ښکار وو هغه منه هغه هم خټک دی هدې ځان اردو والا کړی دی او دا چې دا خو هندوستانی دی او صحیح دی دا هغه دی نو دی هم ټیک دی دی هم قرآن والا نور پکې نشته شکر چاپېره وګورو موږ یو ځل نه ما پیدا و وکیل تو شیطان نے کہا اللہ نے مجھے صاحب ابلاد کرے جی موقع دگا نہ سو وکیل پکے نہ یو ځل میں خټوکول نشته خدا غل نشته ما دغه هغه شعر مې وکړه د خوشحال خان بابا چې په ولرګین چې خټک وته چې مو کته خټک بکې نه تاسو نو ما بیا مې ته تعویل نه کول بیا سمې نه خور وعلى الذين حلفوا وعلى الثلاث الذين حلفوا اور میرا اور مہربانی کی اللہ نے تین ان لوگوں پر خلف جو پیچھے رہ گئے تھے نبی علیہ السلام سے تبوک میں یا خلف جو پیچھے کی گئی تھی قبول توبہ کے لیے حتیٰ یہاں تک کہ اذا ضاقت علیہم الارض جب تنگ ہو گیا تھا ان پر زمین بیمار ہوت اس کی پراہ ہونے کے باوجود بھی ضاقت علیہم الانفسهم اور تنگ ہو گئے تھے ان پر اپنے آپ وزن نور گمان کرتے تھے لوگ کہ نہیں یہ جگہ پناہ کی اللہ تھی مگر اللہ ہی کی طرف پھر مہربانی فرما دیا اللہ نے ان پر توبہ قبول کی لیتوبو تاکہ آئندہ پھر جائے سستی سے آئندہ کے لیے پھر سستی نہ کرے یا لیتوبو تاکہ وہ ڈٹ جائے اس کے بعد ان اللہ بے شک اللہ وہ یہ توبہ قبول کرنے والا مہربان یا الذین آمنوا یا لوگ جنہوں نے مانا مطلب جہاد کا اتقوا اللہ اللہ سے ڈر جہاد کرو اور ہو جاؤ تم سچوں کے ساتھ سچے مجاہدین ماں کان لہل مدینہ تھے نہیں جائز ہے مدینہ والوں کے لیے اور ان لوگوں کے جو ارد گرد ہے من العرب دیہاتیوں سے کہ پیچھے رہ جائے نبی علیہ اپنے پیغمبر سے اللہ کے پیغمبر سے جہاد میں اور نہ جائز ہے کہ محبت کرے اپنے آپ کے ساتھ پیغمبر کے نفس سے زیادہ ذالک بیان ہوا یہ اپنے آپ سے پیغمبر اسلام کے ساتھ محبت زیادہ کریں گے یا جہاد کریں گے کیوں
ظاہر کہ بیان نامہ اسی وجہ سے کہ یہ لوگ جو ہیں لا یہ مجاہد لوگ جو ہیں لا اسیبوں نہیں پہنچتا ان کو زم ہونو پیاس ولا نصب ہونو تھکاوٹ ولا مخمص و نبوک فی سبیل اللہ کی راہ میں ولا تعونا اور پائمال نہیں کرتے جگہ پائمال کرنے کی یغیظ الکفار کہ غصہ ہو کرتے ہیں کفار کو ولا نہیں حاصل کرتے مجاہدین دشمن سے نیلن کوئی مراد کوئی غنیمت الا کتب لہم بھی عمل صالح مگر مقرر کی گئی ہے ان کے لیے بھی اس ایک عمل پر عمل صالح نیک عمل بے شک اللہ برباد نہیں کرتا اجر نیکو کاروں کا ولا ينفقون فقطن صغیرتن اور خرچ نہیں کرتے مجاہدین خرچہ توڑا ولا قبر زیادہ اور نہ پار کرتے ہیں ایک وادی کو الا کتب لہم مگر مقرر کی گئی ہے ان کے لیے اس پر اجر اجر مقرر کی اللہ نے یا بیان کیا اللہ نے لیجزاہم اللہ تاکہ بدلہ دے دے ان کو اللہ بہتر ہو جو ہیں کرنے والے ما کان المؤمنون نہیں جائز ایمان والوں کے لیے کہ نکلے سب جہاد کے لیے سب نہ نکلے امیر جب حکم کرے کہ سب نکلو گے تو اس میں وہم آتا ہے کہ معذور کیا کریں بیمار کیا تو اللہ پرواہ نہیں سب نہ نکلے یعنی معذور نہ نکلے مطلب ہے یہ نہیں کہ مولوی و طالب نے کہے مولوی طالب سب سے آگے جائیں گے فلولا نفر من کل فرقۃ منہم پس کیوں نہیں نکلتے ہر ایک قوم میں سے ان مومنوں میں سے طائفتن ایک گروہ جہاد کے لیے کیوں نہیں نکلتے خام خواہ نکلو کیوں نکلو لیتفقہوا فی الدین تاکہ سمجھ بوجھ حاصل کرے دین میں امیر ہوگا عالم تو طالب اور عام لوگ اس علم حاصل کریں گے ولینذر قوم اور تاکہ ڈرا اپنے قوم کو جب واپس آ جائے ان کو لعلہم یحذرون خامخواہ کہ وہ لوگ یہ عام لوگ ڈر جائیں وہاں جہاد بھی کریں گے علم بھی حاصل کریں گے امیر سے جب آئیں گے تو عوام کو ڈرائیں گے سمجھ گئے آج کو کون کون سمجھ گئے اچھی طریقے سے کبھی کہ آدمی سمجھ جاتا ہے لیکن دل میں وہ کچھ ہوتا ہے یہ الذین آمنوا وہ لوگ جنہوں نے ایمان لایا جہاد پر قاتل الذین لڑو ان لوگوں سے یہ لوگوں کو جو قریب ہے تم کو کفار کافروں سے کون ہے وہ منافق جو تمہاری جماعت کے اندر ہیں ان کو ان کے ساتھ لڑو کیسے لڑو گے ان کی گندگیوں کو ظاہر کرو وَلْيَجْدُوا فِيكُمْ غِلْظَةً اور خامخواہ پائیں یہ لوگ تم میں سختی ایک بہت سخت بیان کرو تاکہ وہ سمجھ جائے یا نکل جائے اگر یا یہ اور ساتھی جو ان کو پہچان جائے وَعْلَمُوا جان لو بے شک اللہ متقیوں موحدین متبس وہ سنت کے ساتھ ہیں خصوصی امداد میں وَإِذَا مَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ اور جب اتاری جائے ایک سورت جہاد کی بس بعد ان منافقوں سے وہ ہیں کہ کہتا ہے کون ہے تمہارے کا کذات ہوں کہ ظاہر کیا اس کا حاضی اس صورت نے ایمان اثر ایمان کا تم کہتے ہو کہ جہاد کے ساتھ مسلمان کا ایمان ظاہر ہوتا ہے تو کس کا ظاہر ہوا تو جو افہم اللہ دینا امن ہو پسر کے وہ لوگ ہیں جنہوں نے ایمان لایا جہاد پر تو ظاہر کرتا ہے یہ صورت ان کے لیے ایمان کا اثر اور وہ خوش ہوتے ہیں وہ خوشخبریاں لیتے ہیں کہ مبارکباد دیتے ہیں کہ جہاد شکر ہے کہ جہاد آیا واما الذین فی قلوبہم مرض اور ارتے وہ لوگ جن کے دلوں میں مرض بزدلی کا مرض کفار کی دوستی کا مرض منافقت کا مرض دنیا کی محبت کا فزادتھم تو ظاہر کرتا ہے ان کے لیے ریسن گندگی لائے سے ان کی دلوں کی گندگی کے ساتھ دلوں میں جو گندگی ہے وہ ظاہر ہو گیا وماتو اور مر جاتے ہیں اس حال میں کہ وہ ہوتے ہیں کافر آیا نہیں دیکھتے یہ منافق کہ یہ منافق جو ہیں یفتنونا مبتلا کی جاتے ہیں مصیبتوں میں ہر ایک سال میں ایک مرتبہ یا دو مرتبہ ثم لا یتوبون پھر بھی توبہ نہیں کرتے منافقت سے ولم یتذکرون اور نئے لوگ نصیحت لیتے ہیں اللہ کی کتاب سے وَإِذَا مَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ اور جب اتاری جائے ایک سورت جہاد کی تو نظرات اور دیکھتے ہیں بعض منافق بعضوں کو
اور آنکھوں آنکھوں میں ایک دوسرے پوچھتے ہیں حل یراکم من احد، آج دیکھتا ہے تم کو کوئی ایک؟ جب اشارہ مل جائے کہ نہیں دیکھتا تو سو منصرفو، پھر نکل جاتے ہیں، صرف اللہ قلوبہم، تو نکال دیا ان کے دلوں کو اللہ نے اپنی کتاب سے، پھیر دیا اللہ نے ان کے دلوں کو، بہنم اسی وجہ سے کہ لوگ ایک قوم ہے جو لائب قوم جو نہیں سمجھتے ترغیب اتباع سنت کو، لقد جاءکم رسول، یقین آ گیا ہے تم کو پیغمبر اعظم تمہارے جنس سے، عزیز ہونا مشکل لگتا ہے اس پر وہ کام جس پر تم تنگ ہوتے ہو، یعنی وہ کام نہیں کرتا جو تمہارے لیے تنگی کا سبب ہو، یہ نبی اسلام کا سنت جو آسان ہے، الدین یسر، نبی اسلام نے فرمایا بھی تھا یسرو ولا تعسرو وابشرو ولا تنفرو، لوگوں کے لیے آسانی پیدا کرو، سختی مت، مطلب یہ کہ لوگوں کو کہو کہ شادی اور غم عبادات سنت پر کرو، سنت میں آسانی ہے، سنت سے آگے جاؤ گے تو سختی ہو جائے گی نا، عزیزوں والے مشکل لگتا ہے پیغمبر اسلام پر وہ کام جس پر تم تنگ ہوتے ہو، وہ نہیں کرتا کیونکہ وہ سنت نہ بن جائے تمہارے لیے نا، حریصوں علیکم بہت ارسناک ہے علیکم تمہارے فائدوں پر، تمہارے آسانیوں پر کہ تم کو آسانی ہو، بالمؤمنین ایمان والوں پر مہربان ہے، بہت مہربان، ابھی تسلی، فین طول پتہ گرم، پھر گئے یہ لوگ سنت سے پھر گئے، جہاد سے پھر، فقل حسبی اللہ، تو کہہ دیجئے کافی ہے میرے لیے اللہ، لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی حجت رو بغیر اللہ کے، علیہ توکل، تو اسی اللہ ہی پر بھروسہ کرتا ہوں، اور یہی اللہ ہی مالک بڑے عرش کا، تو سورت کا مقصد بیان ان چار گروہوں کا جن کا تعلق میدان جہاد کے ساتھ ہے، جن میں سے مشرکین ہیں، اہلِ کتاب ہیں، منافق ہیں اور مومن ہیں، سورت چاروں سے میں تقسیم تھی، پہلا ایسا آیت نمبر 28 تک تھا، اس میں منافق مشرکین کی چار قسمیں بیان ہوئی، اصل میں تین تھی لیکن ایک اس میں دو ہو گئے نا، معاہدین جن کے ساتھ معاہدہ ہوا تھا، وہ دو قسم، موقت غیر موقت، موقت جن کے ساتھ وقت مقرر کیا گیا تھا 5 مہینے 6 مہینے 1 سال وغیرہ، اور غیر موقت جن کے ساتھ صرف معاہدہ کیا گیا تھا لیکن ٹائم مقرر نہیں تھا، تو ان کی بیان پہلی آیتوں میں ہوا جن کے ساتھ کیا کیا کرنا ہے، اور دوسرے محاربین کی جن کے ساتھ ابھی جہاد ہے ان کا بیان بھی ہوا، اور ایک مستعمین جنہوں نے امن طلب کیا نمبر 6 میں، پھر ان کے لیے 7 تحدیدات تیزیاں دی گئیں، لڑو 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 لڑو، پھر 7 تحزیزات کے بعد کچھ وساوس شیطانی آ رہے تھے کہ ارے تو نمازیں پڑھتے ہیں، یہ تو مسجدیں بناتے ہیں، یہ تو آجوں کو پانی پلاتے ہیں، ان کا تو آنا جانا مسجد کے ساتھ ہے، انہوں نے تو مونچھ کاٹ ہے، انہوں نے تو یہ کہا، تو ان کے کیسے لڑیں، تو اس کا جواب وہاں دیے گئے تھے، پھر آیت نمبر 29 سے آیت نمبر 37 تک اہلی کتاب کا بیان، ان کے ساتھ لڑنے کی 5 وجوہات بیان ہوئی، آیت نمبر 29 میں اور آیت نمبر 36 میں 5 وجوہات بیان ہوئی، اور تفسیر اس کے آیت نمبر 27 میں آیت نمبر 31 میں کی گئی، پھر کہ کون وہ 27-28 وغیرہ میں 34 میں، تیسرا اس آیت نمبر 38 سے لے کر آیت نمبر 90 تک، اس میں منافقوں کا بیان ہوا، منافقوں کی 63 صفات بیان ہوئی، کیونکہ نبی اسلام کی عمر بھی 63 سال تھی، مطلب یہ کہ سارا عمر تمہارے ساتھ یہ گروہ تمہارے ساتھ رہے گا، یہ بےمان تمہارے ساتھیوں میں پیدا ہوتے جائیں گے نا، تو ان سے بچ کے رہا، ان کا طریقہ یا کیا ہے کہ ان کے ساتھ وغلوہم، ان کے ساتھ سختی کرو، یجدو فیکم غلظہ، اپنے درد میں تھوڑا سختی کرتا کہ نکلتے جائیں، میرے درد میں الحمدللہ نہیں رہ سکتا، نہ منافق اور نہ دین پروش، نکلے گا ایک دن دو دن تین دن، آخر کا بس نکل جائے گا، نہیں رہ سکتا، میں نے تجربہ کیا ہوا ہے، نہیں رہ سکتا ہے، بس چلا جاتا ہے، اگر گندا ہو تو صاف ہو جائے گا، وہ حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ المدینہ تو کلکیر ہے، مدینہ جو ہے ایک دیوار کی بٹی کی طرح ہے،
اس میں اگر اچھا لوہا ہو جس پر زنگ چڑھا ہو، جس پر گندگی چڑھی ہو، اس کو اس میں رکھو تو صاف اور پاک ہو جاتا ہے، اور اگر گندا لوہا ہو یعنی اس کا اصل ہی غلط ہو، اس کو رکھو تو ختم ہو جاتا ہے۔ تو یہاں بھی جو لوگ پاک یعنی اچھے لوگ ہیں لیکن معاشرے کی وجہ سے ان پر کچھ گند آیا تھا، وہ قرآن کو آ کر وہ صاف ہو جاتے ہیں۔ لیکن جو یعنی طبیعی طور پر فطری طور پر گندے ہیں نا، دین فروش ہیں، وہ اللہ کو معلوم ہے وہ نکل جاتے، وہ نہیں رہ سکتے، سمجھ گئے۔ تو منافقوں کے ساتھ جہاد ایسا ہے کہ سخت بیان کرو، باہر جب بیان کرو تو وہاں توڑ نر بھی کرو، لیکن جب اپنے ساتھیوں میں بیان کرو تو بہت ٹائٹ بیان کرو تاکہ یہ گندے لوگ نکل جائے۔ اچھی اچھی بات ہے۔ اور چوتھا حصہ آیت نمبر 90 سے آخر تک، اس میں تین قسم کے مومن بیان کی گئے، ایک معذورین ان کا حکم جدا، اور ایک مجاہدین ان کا حکم جدا، اور ایک متقاسم ان کے حکم جدا تھے۔